رنگ غوگون ناول دویمه برخه جو جو وویل لدی زای لارسه تواب پا ورخطای وویل خدا انجلی مری زباید ده غید غوگونو وینی ودروم جو جو وویل دوینی با هیدل بای و نوجنی خودل تستافات که دا بای حتمن ووجنی ولی وسه وقت نده حلا لاری تا ورووزا تواب لطورو دبار وود چو کسان پا یو دول عجیب و حیواناتو سپارول جو جو وویل مور خطا کیگا تا تا چنوائی دلنک دیر آغلا بیغوگونو حیوانات سا پریخی دل خڑ پوستکی لرل تراسونو یو چلوی و اگ دی غاڑه دا باز گوند تیری مخو که او دا انسانانو گونده پخی درلو دی دلنو را هم را نک دیشو سم انسانان ول خیستا و خول انسانان تولو تقریبا یو رنگ زیلی او یو رنگ لوڑی ونی درلو دی غٹی تور استرگی یو لاس نری پزا وڑی سری خلی اگدی گیری او تک تور زیڑ ویخته لیا و سپین و گیلاس تڑلی زوان پرتنور تولو تور تیره و گونه لرل یو تور و گی سپور راخ کتشو تواب تا ودرید دیه غی یو و گی ورکش کرد پا بلمخی وارو پا زیری ور و کتل بیای پا زور نک دیگرد بایی کرد نوروز پر و تای و کتل پا زور ای وویل سم دی و گی پریخو دا تواب سترگو تای و کتل وویل یو انجلی دیو ننی دا موگی ولی دو دی خواتای رامن دکڑی دا تواب زبون و حل شوی بو لویری خبری نشوی که ولی یو سپور خپل مرگری تا ورغا کرد رازا باید لار شو سڑای بیر تا پا حیوان سپور شو تواب پس و قتل دا تور و گرو پملاو پوری وگدل لرگی تڑلی و دا هر لرگی روکی چاڑتا ورطاو تواب سڑا سواهستا پا دا برکی ناس جو جو وویل خوخ میشوی زڑا وروی تواب وویل دوی پختو ویلا نا خوزه پا خبرو پوشم خود تا دی دوی پا جبا هم خبری که ولیشی خود دوی پختو ویلا نا ما دی دا ککاری تر پوسته کلان دی وڑا علایی خی دیره کچ نی دا دا سنجاق تا سرفا اندازا هم دا علا دی لمخت سر تلنی دا دی دوی پا جبا که کمست دونزا نلری غگی دا او ری دا او دوال در تی آسان دی توا پا خبلا ککاری لاس تیر کرد وی ویل غی انجلی والی خپل غوگونه پری کول زکه چی دی انجلی غوگونه سپین و نو دی خلکو والی وجل زکه چی دی خلکو غوگونه تور و تواب تند تروش و سپین را تا ووایا دل تا چکی سدا کدا سی وی نو دوم را گرزی دا تا حاجت نو پس مسا کی بمی وچی خبری در تکڑی وی خود دل تا لوی مسئولیت لری هاگا وقت که پریکنه کولیشی چی هر چل نگدی و بینی لم سکڑی برخه پکې واخلې ورسره مخامخ شي تواب لویو ډبرو ته ورغی انجلۍ نه وه په توره ډبره په وینو لړلی سپین غوږ پروت و دې یوې هسکې ډبرې ته ور وخوت په انجلۍ پسې یې شاوخوا وکتل یوازې تورې تیږې وې تواب تر ناوخته مزل وکړ له دوو رنګونو پرته بل رنګ نه و پورته شین اسمان لاندې تورې ډبرې هېڅ ژوندی موجودې ونه لید یو ځای کېناست او ویې ویل تږی یم جو جو لخ پل خلطه تش پلاستیکی بوتل ور واخست هوی ویل هم دل تا ودریگ چیر تا لان میشی جو جو ورک شو تواب همال تل مرد کیناست دل مرونو شو آوی یو حال پستی لگی دی شیبا ورست جو جو بیر تر آغی تواب نو لیر لطور و دبرو چی غیرات لی جو جو پا بیڑا ور آغی تواب لاس تر لی پروتو لد چوگا ملری سپین وگی دنگ سڑی چاڑ تیر اولا جو جو د تواب په غوږونو لاس تیر کړ د تواب تور غوږونه سپین شول سپین غوږی سړی راغی غټې سترګې رډې راوختې له ځان سره یې ورو وویل نه امکان نه لري وړې ډبرې ورغړېدې یو بل سپین غوږی سړی له لوړې راښکته شو تواب ته یې وکتل چاړه یې په لاس سړی پورې وه په غوسه یې وویل ړوندې چاړه په لاس سړي وویل ما یې په خپل غوږونه ولیدل تور ول د تواب سپین غوږونه یې پزې ته نږدې کړ ویې ویل سم وایم تور و نوې راغلی سړي د تواب لاسونه خلاص کړل دواړه روان شول تواب یو دم وژړل جو جو وویل ځوانې ژړا بده در سره ښکاري تواب په ژړا کې وویل زه ځمکې ته ځم جو جو په توره تیږه اوبو د اوبو بوتل کېښود تواب ژړل جو جو وویل ته باید زړور ووسی تواب چیغه کړه له دې زړورتیا تیر یم نږدې سر رانه پرې کړی و دواړو بله خبره ونه کړه یوازې د تواب څنګېدا اورېدل کېدله ښه شېبه ووته جوجو وویل سمه ده
بیرته سفینه ته ځو تواب خل تمر واخسته کته روان شول جوجو وویل دا د سفینه لار نه ده تواب هماغسې ګامونه اخیستل اوږه یې درنه شوه جوجو وویل ها اوبه وڅکه تواب بوتل ور واخیست دواړه غلي وو یو ځای په توره تیږه درې سرونه ایښي ول وینې یې تازه ښکارېدی ټوله تور غوږونه لرل جوجو وویل دا سپین غوږو وژلې دي تر دې ځای هاخوا د سپین غوږو علاقه ده تواب لرې د غره لمنې ته وکتل او ویې ویل ایله مې په دې تورو ډبرو کې ګلابي رنګ ولید جوجو وویل هغه کورونه دي درځه څومره چې مخکې تلل ګلابي رنګه کورونه غټېدل تواب وویل دا کورونه یې له څه شي جوړ کړي د جوجو غږ یې واورېد جوړ کړي نه دي ته هم لرې کرلې دي تواب په حیرانۍ خپلې اوږې ته وکتل اوږه یې درنه وه خو جوجو نه ښکارېده تواب کوچنۍ کلي ته نږدې ورغی په تورو ډبرو کې د ونو د تنو غوندې تقریبا یو متر پنډې ګلابي رنګه پایې راپورته وې د هرې پایې په سر ګلابي رنګه کور ولاړو جوجو وویل دوی کور کری دلته دا بوټي ژر لویږي د دې سیارې د لمرونو او هوا کمال لري کله چې ستاسو په حساب په میاشت کې دوو مترو ته ورسېده بیا د کور جوړولو ماهر ورته راولي ماهر اول د بوټي شاوخوا د سیده دیوالونو غوندې منظمه پرې کوي بیا یې منځ ته شوي ستا زړه یوه طبقه کور غواړي دوه قدرې خو دا خلک غریب دي یوازې څو منزله کورونه جوړوي وروسته وړې کړکۍ او دروازې پکې پرې کوي هماغسې یې پرېږدي کله چې کور غټ شو منځ ته یې ورننوځي خپل زړه دی چې د کوټو منځونه ګرد اخلي که څلور کونجه دوهم منزل ته د کوټو له لارې په تیږو زینې ور جوړوي کور په لنډ وخت کې غټېږي چوکاټ یې جوړ دی په غټېدو کې ډېر پر نه پکې راځي خو بیا هم کار غواړي اضافه مواد به ترې لرې کوې د چړو په وسیله یو وخت هم لوی کور شي له کوره تراسل شوي مواد خپل ارزښت لري خوري ستاسو په حساب دوه میاشتې وروسته یې هره کوټه ستاسو تر کوټو غټه وي دا پایې د کلک رابړ غوندې دي یوه پایې څلور پنځه کوټې هم تکیه کولی شي له یوه کوره یوه دنګه نرۍ پیغله راووته غوږونه یې تک سپین ول تواب ته یې وکتل ځای پر ځای ودرېده بله ګلابي دروازه خلاصه شوه یوې نرۍ ماشومې په وره کې نوک ونیو څو نورې نجونې هم راووتې ټولې یو لاس تک سپینې وې سرتور سرونه تر لوڅو زنګنو پورې یو رنګ کمیسونه غټې بڼورې تورې سترګې تک تور اوږده ویښته او نرۍ ملاوې ها ټیټه تر تواب نه یې لوړه وه یوازې اوږده غوږونه یې د واورې غوندې تک سپین ول تواب ورو وویل دوی ولې داسې حیرانې راته ګوري ته ښایسته یې تواب وخندل جوجو ښایست تعریف نه لري هر ځای فرق کوي د دې سیارې د یوه نارینه او یوې ښځې ښایست ستاسو په ټوله ځمکه کې نشته خو د دوی په حساب بیل دی دلته ستا غوندې ټیټ قدی غمی رنګ اوږده خوله او یو څه وړې سترګې ښایسته ګڼل کیږي په دې مخلوق کې ستا په رنګ انسانان ډیر کم لیدل کیږي په زرو کې ایله یو پیدا شي یو له کوره یو نارینه راووت د سپینو غوږونو تیرې څوکې ځلېدلې جوجو وویل دلته زړېدلې غوږونه د زړښت علامه ده څومره چې عمر تیریږي غوږونه یې نیغ نه پاتې کیږي د دې سړي پوستکی تازه دی خو غوږونه یې زړېدلې دي مانا عمر یې خوړلی دی دا خلک د عمر د معلومولو لپاره یوه بله نښه هم لري که د دې سړي غوږ واړوې نو تر سلو ډېرې ګونځې به ووینې هره ګونځه ستاسو په حساب مانا یو کال دا بوډا تر سلو اوښتی دی سړی راغی جوجو ورو وویل ورته ووایه مسافر یم سړی تواب ته ورنږدې شو تواب خوله جینګه کړه مسافر یم سړی د تواب سپین غوږونه بوی کړل ورو یې وویل راځه سړی یو متر پورته ټوپ کړل په دروازه کې ودرېد تواب د دروازې پر لیخ غبرګ لاسونه کېښودل سړی ته یې وکتل هغه حیران سترګې ورته نیولې وې تواب وخندل ولوېدم زنګون مې درد کوي ټوپ نشم وهلی پورته ور وخوت کوټه غټه وه فرش یې نه درلود منځ هم د باندې ده د خوا غوندې ګلابي رنګ درلود تواب کېناست غولی د سپنج غوندې پوستو شاوخوا یې وکتل هیڅ هم نه ول نه بالښت نه توشکه او نه هم کوم بل څه یوازې رنګ ګلابي رنګ سړی په کوټه کې پر جوړ ګلابي زینو پورته وخوت بیرته راغی په لاس کې خټین لوښي نیولې و د تواب اوږه درنه شوه جوجو وویل
خور تخکار شوی دلته تر ټولو عزتمن میلمه ته په خټینه کاسه کې ډوډۍ ورکوي. د تواب رنگ والوت. جوجو وویل مور خطا کیږه، دا خلک زما غږ نشي اورېدلی. سړی تواب ته مخامخ کیناست. دیوال ته یې تیره چاړه ونیوله، په کاسه کې نری ګلابي رنګه ټوټه کیښوده. جوجو وویل وخوره. تواب یوه وړه ټوټه ورپورته کړه، رابړ غوندې وه، نه ژوول کېده، خوند یې هم نه و معلوم. جوجو وویل په زور یې وخوره. تواب سترګې پټې کړې، ګوله یې تیره کړه. سړی تواب ته کاسه ور نږدې کړه او په خپله پورته وخود. جوجو وویل دا قوي خوراک دی، رنګارنګ ویټامینونه او پروټینونه لري، دوی د همدې خوړو ذخیرې لري، خو نازولو میلمنو ته یې له دیوالونو تازه را پرې کوي. که کاسه تشه نه کړې د کور به توهین وشي. تواب یوه بله وړه ټوټه ور واخیسته، بوی یې کړه، خولې ته یې ور واچوله، بیرته یې توکړه. جوجو وویل نخرې مه کوه. خو نه ژوول کېږي، څنګه وکم؟ سړی را کښته شو. جوجو پر کاسه لاس تیر کړ، کاسه تشه شوه. سړی کاسې ته وکتل، بیرته یې دیوال ته چاړه ونیوله. د تواب تندی تریو شو. آه نه، یودم چیغې شوې. سړی په بیړه له کوټې ووت. تواب کړکۍ ته ودرېد. پر تورو ډبرو یوه ماشومه پرته وه. کوچنۍ ته نږدې ناستې ښځې تیرې کوکې وهلې. د کورونو ګلابي رنګه دروازې خلاصه شوې، خلک ورغلل. تر ښځې او ماشوم راتاو شول. جوجو وویل هغه مرغۍ وینې. تواب مخامخ وکتل، کومه؟ د هغه کور پر سر. تواب سترګې پورته کړې، په خوند یې وویل آه کنری، دلته خو کنریانې هم شته، خو زموږ تر کنریانو ډېر ښکلې دي، بڼکې اور رنګ لري، یو خاص جلا کوي. جوجو وویل هغه نجلۍ مړه ده، همدې ښکلې مرغۍ وچیچله. د تواب سترګې رډې راوختې. جوجو کړکۍ ته پورته شوه او ویې ویل دلته به ډېر پام کوي، هر څه ته په شک ګوره. سړی ناوخته شو. تواب د باندې ووت، مرغۍ نه وه. ډله نجونو مړه نجلۍ ورپورته کړه. ښځې او نارینه له کلي ووتل. تواب پسې ورغی، د نجلۍ جسد په توره هواره ډبره ایښی و. د څو کسانو شاوخوا وړې تیږې په بل مخ واړولې. تواب نږدې ورغی، خلکو تر اړولو تیږو لاندې پرتې وړې حشرې راټولولې. هرې حشرې سره رڼا وه، هلته له حشر ډکه وه. د ښځو او نارینه وو ډله شاته ودرېده. یو سړی پرتې نجلۍ ته ورغی، خوله یې ورپورته کړه او چیغه یې کړه، روح یې په خاورینه سیاره کې. خلته یې نجلۍ ته نږدې پر تیږه وویشته، خلته یې ور واخیست. جسد په سرو لمبو کې پټ شو. خلکو نارې کړې، روح یې په خاورینه سیاره کې، روح یې په خاورینه سیاره کې. او همدا نارو زور واخیست. اور لنډو، خو د جسد پر ځای یوازې ایرې پاتې شوې. تواب ورو وویل دوی د څه عبادت کوي؟ جوجو وویل د خاورې. غلی شو، ویې ویل دلته رنګارنګ ادیان دي، خپله به یې ووینې، درځه. له کور به مننه ونه کوم، هسې مو هوښیار ګڼلې، د مننې ځای پیژنه، په غم کې مننه ښه نه ښکاري، خپل غم ته یې پرېږده. تواب په تورو ډبرو کې روان شو. ځای ځای به د طلا په یوې نرۍ ټوټه وخوت. تواب وویل دلته خاوره نشته. شته، خلکو ته وګوره. تواب شاته وکتل، خلک په تورو ډبرو کې ولاړ ول. تواب وویل نشته. ولې؟ د نارینه وو په ملاو پسې تړلې وړې خلطې نه وینې، له خاورو ډکې دي. تواب ودرېد. جوجو وویل دلته خاوره همره ارزښت لري لکه په ځمکه کې طلا، ځم درېږه. تواب حرکت وکړ. جوجو وویل دلته راکړه ورکړه په خاوره ده، مانا خاورې پیسې دي، خاوره په سخته مندل کېږي، دا کورونه له تورو ډبرو نه راوځي، خاوره غواړي. دا خلک په تورو ډبرو کې یو متر کنده وکیندي، خاوره پکې واچوي، د تور د کور تخم پکې کیږدي، هغه بیا راشین شي. پرته له خاورې مانا کور نه جوړیږي. تخم په لنډ وخت کې ریښې وکړي، ریښې قوي دي، سمې خولې لري، په لنډه موده کې لاندې تر ډبرو ووځي. خو څومره چې خاوره ډېره وي کور پاما اندازه لوی راځي. دلته هغه څوک ډېر شتمن دی چې ډېره خاوره یې پیدا کړې وي. جوجو غلی شو. تواب وویل چیرې ځو؟ جوجو وویل په توره سیاره کې هوایي سوله نشي راوستلی، اول دې باید وګرځوم، بلد دې کړم، وروسته به تصمیم ونیسو چې څه وکړو. تواب روان و. جوجو وویل که دروند یم، له اوږې دې پورته کېږم. تواب وویل نه، ستړیا نه احساسوم، د یوې چرګې وزن نه لري. تواب مخته غرونه
درې هواره یوازې تورې ډبرې وې. ځای ځای به یوه طلایي وړه غونډۍ په مخه ورغله. یو ځای یې د جوجو په غوښتنه لاره کږه کړه. له یوې تیږې له وتلو ژیړو ټینګو اوبو ته ودرېد. جوجو وویل، هله نو ته باید په همدې اوبو خپل لاسونه لانده کړې. اوږه یې سپکه شوه، توره ډبره سپینه رڼا ونیوله. جوجو په تیږه ناست و. جوجو وویل، مخکې یوه پراخه دره ده، ته باید په همدې اوبو لاس غاړې یا مخ لوند کړې. له چینجونکو مرغانو به خوند واخلې. تواب کیناست، په ژیړو سریښناکو اوبو کې ګوتې ننه ایستې. ګوتې یې په پزې ته ورنږدې کړې. ډېر بد به یې و. جوجو وویل، دا دره له زهري مرغانو ډکه ده، که یې مخوکه در ورسېده چیچی دی، خو د دوی له همدې بویه کرکه کیږي. که دا در سره وي بیا نه در نږدې کیږي، نه درځي. دا بوی په دې ارزي چې له مرګه بچې. تواب کې لاس په اوبو کې ننه ایست، په دره کې مخکې لاړ. ځای ځای به له تورو ډبرو ښکلي رنګه مرغان راوالوتل. تواب ته نږدې به ورغی، په هوا کې به یې کریکه کړه، بېرته به په شا شو. دی همداسې په دره کې پورته ته. یو ځای ودرېد، په خوندې وویل، ونه د لویې ونې خوا ته یې ګړندي ګامونه واخیستل. جوجو وویل، ډېر مې ور نږدې کېږه، وژنې دی. تواب ودرېد، څوک؟ ها، ساتونکي نه وینې؟ تواب مخامخ وکتل، د ونې تنې ته یو سړی ناست و. نیزه یې په لاس کې وه. سړی سپین تیره غوږونه لرل. جوجو وویل، شل دېرش متله نږدې ورتلی شي. تواب ورغی، د په خپل وطن کې دومره لویه ونه نه وه لیدلې. ونې خړې پاڼې درلودې، هره پاڼه یې دوه دوه نیمو مترو ته رسېدله. جوجو وویل، دا خلک له همدې پاڼو کمیسونه ګنډي. دا ونې ژر لویېږي، خو ډېرې قیمتي دي، کرل یې ډېره خاوره غواړي. په همدې خاطر یې پیره ورباندې درولې ده. نو دلته غلا شته؟ جوجو وویل، ما خو په کابل کې درته وویل چې د دې مخلوق ډېر خویونه ستاسو ته ورته دي، درځه. تواب مخکې لاړ، یو ځای ته کسره ونه په مخه ورغله. جوجو وویل، ښځې بیا له دې سرو پاڼو کمیسونه ګنډي. وروسته څو نورې خړې او سرې ونې ښکاره شوې. یوې ونې هم سوری نه درلود. په شمال او جنوب کې دوه لمره ول، سیوری به له کومه کېده. یو ځای ته کتوره ونه ولاړه وه. تواب نږدې ورغی، له ګڼو تورو پاڼو د موږکانو د چنګېدا غږونه، نری غږونه راتلل. جوجو وویل، دا یې نو بیا تر ټولو قیمتي ونه ده، نږدې ورشه. تواب ورغی، ونې د توت د ونې غوندې پاڼې درلودې، خو رنګ یې بدل و، تک تور. دا ونه څلور سپین غوږو ساتله. تواب وویل، دا چوڼه د څه ده؟ د جوجو غږ یې واورېد، شکر سترګې لري. تواب د ونې خوا ته درې ګامه واخیستل، خو په څلورم ګام ودرېد. یو نیزه لرونکی سړی له ډبرو پورته شو. تواب له هماغه ځایه ونې ته وکتل. په څانګو کې کربوړو ته ورته کوچني ژوندي موجودات راځړېدلي وو، لکه یې ښورېدلې، پښې یې وهلې، چونګایې خطه. جوجو وویل، دا میوه تر اوسه لا په غوره کې ده، وروسته ستاسو په حساب هر موجود تر وو کیلو پورې رسېږي، مانا یو من. دا په سیاره کې تر ټولو قیمتي خواړه دي، غریب مخلوق یې نشي خوړلی. تواب مخکې لاړ، له تورو ډبرو راوتلې چینې ته ودرېد. رڼې اوبه یې وڅښلې. لرې د غره په لمنه کې په ګڼ مختلفو رنګونو یې نظر ولګېد. جوجو وویل، ښار دې دلته رنګ نه دی در معلوم، د کورونو او دکانونو لپاره هر رنګ کرلی شي، د هر چا ذوق او علاقې پورې اړه لري. تواب وویل، ډېر لرې دي، ستاسو په حساب دوه ساعته پلی مزل غواړي.